د ننګرهار ولایتي چارواکي وایي طالبان د خپلې جګړې ولوی برخه د کوکنارو په پیسو مخکې وړي، خو د خلکو او رسنیو په همکارۍ د ولایت کې د کوکنارو کښت د تیرو کلونو په پرتلا 30% راکم شوی، خو مني چې کروندګرو ته هغه څه چې په کار دي پروژې نه دي پلي شوي. والی دا خبرې په جلال آباد کې د امریکا غږ لخوا جوړ شوې هغه یو ورځنی کانفرنس کې وکړې چې په کې لسکونه کروانګر او ځینې مسؤلین ناست. او هغه لرو پرتو سیمو کې دا بدبخت بوټی کرل کېږي چې انت طالب حاکم. ما باور کې دا خبره وکړه چې دا جنگ و مواد مخدر سره وصل یو بل تکمیلی یو بل حمایه کوي، نو دا مسئولیت طالب ته راځي چې هر هغه ځای دی چې نام نه کړی هلته کښت هلته د مواد مخدر کښت موجود. دا ولایتي شورا استازي وایي که د عامه پوهاوي دغه ډول ناستې په لرې پرتو سیمو کې وشي نو اغېزې بیې ځکه ډېری چې کروانګر به پکې د خپلو زړونو خبرې وکړي. د کرنې ادارې مشر په ولسوالیو کې د کوکنارو د هغو بدیلو پروژو یاده وکړه چې د نړیوالو خیریه ادارو په کومک پلي شوي او یا روانې دي، خو مني چې د کروانګرو شته ستونزې د تشلاسۍ له امله نه دي حل شوي. دا اوس یو غیر متوازن انکشاف دی چې په هغه زموږ وطن چې په کامه کې لس پروژې کار کوي، په بیسودو کې لس پروژې کار کوي، په هسکه مینه کې یوه نشته، په لالپوره کې یوه نشته، په شیرزادو کې یوه، او په سرکوت کې شاید درې دي. هغه وجه دا ده چې وایي تشلاسه ته مې دښمنې دا زموږ په واک کې نه دي دا پیسې. په غونډه کې کروانګرو چارواکي وپوښتل چې ولې ولسوالیو ته په متوازنه توګه پروژې نه دي پلي کړي. دا د خلکو د ټول دته معلوم دی چې یو بانجه یو من بانجان موږ په 15 روپۍ خرڅ کړی، دا چانه اخیستو یو تقسیم خات تاسو جوړ کړئ چې دوغمره کې ریبز مکه دا ټول ولایتو د بسکی کې جما غمره خلک بانجانو کړي، اما غمره لړوګانو کړي، اما غمره رومیانو کړي، چې ټول خلک رومیانو ته شي رومیان پلس روپۍ کېږي، که بانجان کړي پلس روپۍ کېږي، او که لړوګان کړي پلس روپۍ کېږي. څوار بس کیلو مال پټه غنمر سي دي سلي ري جيبا پټه کړو پرته دي قال بس نه خپل نه لا خپل نن جيري پټه لا پرته دي قاني کوم ما ته پټه څوار بس کیلو غنمر سي دي او غام لرمي دي شای چوب نشي. چارواکو ځواب وایي خو وایي د ډیرو پروژو لپاره بهرنیان په خپل ولسوالۍ ټاکي او ځینې کارونه د دوی له وسه پورته دي، خو هڅه کوي چې د کروانګرو ستونزو ته ځانونه ور ورسوي. د ننګرهار د عامې روغتیا رئیس وایي په نشایي توکو د اخته کیدونکو کسانو شمیره ورځ تر بلې په زیاتېدو ده او 90% بستر شوي معتادین بیا ځلې په نشو راوختي. وایي په دې اړخ کې د قومي خلکو او دیني عالمانو عامه پوهاوی اړین دی. ننګرهار کې د نشایي توکو سره د